والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب التوحيد ده شرح بسلسلة كي ده مبارك درسنا ده الله بالتوفيق سرى روانه. اخرنی مسله دا بیانیده چې د مشرکان چې د کمو معبودانو باطل معبودانو بندگی کوي او هغوی ته چغې وایي نو دا کمزوري، نو د دوی هغه کمزورتیا چې ثابته شوه نو د هغې سره د دې مشرکانو کم عقلتیا هم ثابته شوه. او هغه داسې چې یو مخلوق دی، دا ځان له یو کمزورتیا ده چې مخلوق دی، فقط دا ټکی مخلوق دی. په دې کې مونږ د غټو نه غټ مشرک له شکست ورکولی شو په دې یو ټکی باندې. خو ته چې ورته چغې وایي دا خالق دی که مخلوق ته وایي، نه جي دا خو مخلوق دی، یو دم خالق نه وای. دا ټکی ځان له یو کمزورتیا ده، مخلوق ته خبره ختمه شو چې مخلوق ته تاسو سره بیا څه کوي. کمزورتیا چې د دوی ثابته شوه نو ثابته د مشرکانو کم عقلتیا شوه، او دا خبره هم ثابته شوه چې دوی په باطله باندې دي. الله سبحانه وتعالی سورة الحج په آخر کې یو خبره ذکر کړې ده: یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. اے انسانانو یو مثال دته بیانومه، یو خبره بیانومه، الله وی فاستمعوا له غوږ وته کېږدي. ان الذين تدعون من دون الله، یقینا هغه معبودان چې تاسو د الله نه علاوه رابلئ، لن یخلقوا ذبابا، مچ نشي پیدا کولی. که دما ووایي که نه چې دا مخلوق ټکی ځان له یو کمزورتیا ده، دی مخلوق ته مچ نشي پیدا کولی، مچ بل دین زیاده کمزورتیا ته وګوره. و ان یسلبهم الذباب شیئا، او که چېرته دې مچ د دوی نه څه شی وتښتو، لا یستنقذوه من، نو دوی د دې مچ نه دغه شی بیا واپس نشي راغستی. څومره واضحه خبره ده، د هغه چا دپاره چې الله ورته عقل ورکړی. نو دې بیا په دې مچ پسې منډې وهي چې د دې مچ نه دغه راواخلي، نو څه شی چې تښتولی دی. دا مچ خو ځان له کمزوری دی، یعنی په حشراتو کې په حیواناتو کې دا د ټولو نه هغه کمزوری چې یادي هغه مچ دی. اوس دی په دې مچ پسې منډې وهي، وایي دا څه شی چې تښتولی چې دا ته واپس روالم، نو هغه ته نشي راغستی. مچ ځان له کمزوری دی. رب العالمین ناشنا خبره کوي: ضعف الطالب والمطلوب. الله وی هغه مچ هم کمزوری چې پسې منډې وهي، د هغه نه زیات کمزوری دی، دواړه کمزوري شو. ضعف الطالب والمطلوب، یا داسې ضعف الطالب والمطلوب، دوی را مدد شوی یو کس ته د الله نه علاوه، معبود یې ته جوړ کړی، او د هغه نه مچ څه شی وتښتو، او دوی هغه مچ د چا ته چې چیغې وي هغه مچ نشي رانیوی. الله وی کمزوری شو دغه چې دوی ته غواړي هغه مچ چې دی دغه تښتولی، او کمزوری شو دا مشرک چې دی دغه کمزوری مخلوق ته پروت دی. نو ضعف الطالب والمطلوب دواړه کمزوری شو. دا خبرې چې انسان ذهن پر روښانه کیږي، خو په شرط دی چې کله انسان واوري د عقل او د زړه او د غوږونو سره او د سترګو سره او د هر څه سره چې د هر څه دې استعمال کړو، زړه به دې روښانه شي. زموږ په دې ملکونو کې د شرکیات او خرافات ښه ډېر شي دي، ولې د قرآن هلته خلک نه وایي په مخه یې وایي. او اکثر جوماتونو کې دې کلیو کې چې کوم جوماتونه دي علاقو کې، اکثر جوماتونو کې د ماسخوتن منځ نه بعد ترجمه کېږي، یا د ماښام نه بعد کېږي که نه کېږي، کېږي ترجمه. و زموږ چې کوم قرآن وایو دا بل دی، او د هغوی سره چې کوم دی دا بل دی،
خو دغه قرآن دی مشکل داری چې اوریدلی صحیح نه دی، د زړه په غوږونو کې اوریدلی بیا به پوه شوی وي، خو هلته هغوی سرسري اوریدلی. نو ضعف الطالب والمطلوب الله، دواړه کمزوري شو، دواړه کمزوري شو، نو ته بیا ولې په دې کمزورو پورې نښتی؟ د هغه مضبوط ذات سره، د هغه طاقتور ذات سره، د هغه ژوندي ذات سره رابطه ته ساته بیا. نو په هغه موضوع کې مؤلف رحمه الله یو باب راوړی، باب قول الله تعالى حتى إذا فزع عن قلوبهم، دي تفصيل ما كلو تكلا الله سبحانه وتعالى يوحي راكو زول والي يو أمرك نو دم ملايكو زون سيشي أغور بي ويري داغي دلس دوي بيوشش تكلا بهوش كراشي نبي أيوب التدوي ماذا قال ربكم ساس رب سوي؟ قالوا الحق حقيوي. بجبريل عليه السلام دا خبروك بيا طول اسمانونو كي وقرزي طول تدا خبروك بيا دا نواس بن سمعان ردنا غا حديث من بيان كلو چل اسمانونا طول خوزيكي كلا چل الله سبحانه وتعالى خبروك طول اسمانونا وخوزيكي خوفا من الله عز وجل الله نيريكي بيتي اسمانون ولا ووري صعقوا بيوشش ملائك بيوشش يدون زرور مخلوق نو دام ملائك چكلا بهوش كراش خروا لله سجد بيابو سجدو كي بريوسي ناولا ني ملائك چه سر و چتي غسوكي جبريلي فيكلمه الله من وحيه بما أراد نو اللا چه كم وحي غالي غتيوكي بي جبريل بي نور ملائك بني تيري شاق طول تي تبوسكي ماذا قال ربنا يا جبريل؟ الله سوي غوتي قال الحق حقوي وهو العلي الكبير نطول بيدا غشان خبروك دي ايتونو التخوز احد شيء وخسرب مي بدوين برتا استجي رايد شي جم كم موزوك تغباب من ختم كره خو باخره كي مسائل باتشيو اغا مسائل باب تادي سروي ودينا بعد بيا دي قيمتي باب دي او دو توحيد بمساله كي د طولنا اهم مساله چې باغي بنزان په کول پکارتي باب الشفاعه سفارش و شفاعت ده طولنا اهم مسئله ده خود دي باب ده مسائل بوي فيه مسائل اولاني مسئله بي بديك ده بيان شو تفسير الآية ده غايت تفسيره شو حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم ده مسئله ده ثابتة شو وما فيها من الحجة على إبطال الشرك وروي ده مزبوط دليل ليه ده الشرك برد باندي خصوصا من تعلق على الصالحين خصوصا د چزونه چې په نیکانو خلکو پورې تړلی شوی دي او هغوی نه غواړي او هغوی ته رامدد شوی وهي الآية التي قيل إنها تقطع عروق شجرة الشرك من القلب او دا هغه آیت دی لکم چې تیر شو حتى إذا فزع عن قلوبهم چې کله د ملایکو باندې یره راشي او بیا د زړونو نه دا یره ختمه شي قالوا ماذا قال ربكم الله سوي قالوا الحق حقوي وهو العلي الكبير وإذا آيات إنها تقطع عروق شجرة الشرك من القلب فزونك جل الشرك كما وندكنا دا غير جل دا آيات ختمي سلو جدا سنگ ختمي ختمي يديسي جي إنسان تدى الله عظمت خكارش جو قر اسمانون دا الله دا خبرو دلاس خوزيك ملائك بيوشكي لجبريل بيشان زرور ملك أغنب بيوشي رش نو چې دا دومره زورور مخلوق د الله د خبرو د اورېدو هغه طاقت د هغې په مخ کې دا دومره کمزوري دي نو بیا د ملایکو نه علاوه بل کم مخلوق به دومره زورور وي چې هغه به د الله په شان یا د الله سره به شریک وي او تا هغه ته پروت وي وي دا آیت ته شرک جړله ختموي جړله ناشنا د مشرکانو حالو بعض علماو ذکر کړی دی دا حال د هغوی په سیرت کې وي عربو به دا کار کو چې د کجوري نه به اله جوړو کل نه کله بازو پکې د کجوري بندگی به کوله کجوري د دانه نو کله چې په لوګه ډیره شو نه هغه کجوره به هغه به وخوره ناشنا عقل لید دوی او چې کله به کانی را جمع کول د پخلی د پاره د لوخو د خودو د پاره چې بغیله پس لوخي کړي کم چې وبګی دې سمزدار کړه او دا غینه به معبود جوړ کوی وروي داخله دینه او معبود جوړ اسی لوبه اٹھو گئی
مخ کروز کی می ویڈیو لیده ده انڈیا نو ده یو مندر نه ده بوتان را غستی دنی یو ندهی ته گزاری وی ده خراب شوی او نور نوی جوڑو حقل کمزی که ده ویستاس تاسو خپل اله و معبود را غستی ده گزاری زور شه او باقی که دوم زور نیشی ایزان بچ او بیاوی نور جوڑو خانو چی یو معبود تا جوڑ کو نو تا لبا صدر کی وی قمقلا تی بخپل لسونو جوڑه بیاو تا پروتی بخپل لسونو دیده غزی که جوڑ کلی ده دوی اغا بوتان خوبتا سولی دیدی کنه اتی پشن شونه ولا جوڑ کلی یا لسونه ولا جلد جمع کلی او چا بگه ده شادو پا شکل که جوڑ کلی ویده زمانگا معبود تی نو چی سیلی راشی پا معبود که بدون زور نی چیزن را تین که گرز یو رولی کتا یو ما چی اما که روز که بلا یو دیو می کتا دی کریسچنو دی نصرانیانو اخپل گیرجی تا چه ثبوت را غسته دیو یو اتو لسو کسانو پا اوگدی سی یخو در روان کرده گرز رولی دیو کرس یو که کتا مات شو دستاسو معبود دیو ہے چی دی تاسو پا اوگو اول خود تاسو را غسته دی پا اوگو بندی نو خود تاسو تی ضرور شوی او بیا چی رولی دو نو دوم را پده که زور نو چیزانی بچ کرده ہے دا عمر بن الجموح رضی اللہ عنہ واقعا ما بین کرده و تاست دی زامنو ام کوشش کو چی دی پلار لسنگ دعوت ورکو اغا مشرکو نو دا پوه دا پارا چی دی دا عقل بلک کولوشی نو دا کمبوت بندگی چی کولا اغا یو رز رواغستو اوزارکو گندگی تا سهر لچی دی را پاس یو بوت نیشتی آخ دا اوزامنگا معبوت نیشتی چی بارتلا با گندگی که پروتو سپای کو وینزو لوینزو بیکی اخو پا دوی مورز اگوی بیادا چلو که تو بیا رواسو که او پا دری مورز اگوی بیادیس چلو که چی روای غستو یو سپیم پروتو مل مردار دا غسره وطلو کوی تا گزار کو دو سی گرزیلو چو که تو کوی که پروت روای غستو دیسه و تکتو وی پا اللہ می دی قسمی که چه تا پرشتیا الہ وینو نن بتا و سپیم پا کوی که یو زنو ابراتا عقل اللہ کولو کو اسلام قبول چیو معبود زن نیشی با چکولا تو تو پروتی نده با دا خور و ریری تو ولاری نا غریب بخپلا و ما شعرون ایان یو بعثون اللہ ویدوی تا خود دا بتم نیشی کلا با قیامت رازی و کلا با رپاسی و تو تا پروتی تو تا چه وی نو دا آیت دا شرک جرل ختمی سه ختمی؟ دا شرک جرل ادی انگریزانو بودی ملکونو که و بودی انڈیا که و بودی چاینا که و بودی ملکونو که با قیده دکانونی د بوتانو د پاره نو ته به ورشي نو ځان لپکې یو معبود غوره کړه. بیا عجیبه دا ده چې کله تا واغستو چې زما دا یو خوښ دی دا ښه دی ښه وي دا خو به دومره پیسو باندې دی پیسې به ورکړي نو چې پیسې دې وکړي دا به دې کور ته ویشي امیل به ورته ځوړنګ کړي او به دې ته به کښېني پسې نو هلته خو ځای خالي شو هغې دپاره هغوی به یو بل جوړ کړي نو بیا بل لهشي هغې واخلي شکر و باسی چه اللہ سبحانه وتعالی در دا دین در کرده دا پاک دین دا پاک بیا پا دی دین که پاک عقیده یعنی دعویدار دا اسلام خوم دیر دی ولی دا قبرون تا چی پراتی دی زمان پا دی ملکونو که دا مسلمانان و باکسر و ملکونو که دا ولی زن تا کافران ویس یه زن تا اندوان وی یه زن تا مشرکان وی تا خود مشرکو ها مخامخ جنگ دا سرکی اخویم زن تا مسلمانان وی پیا پا دی اسلام کی و پا دی مسلمانانو کی اللہ تا تا بیو پاک عقیده در نصیب کری در طول نوچت نعمت تا چا اللہ منگل را کری الثالثة دریم مسئلہ پا کیوی داوی شو چی تفسیر قوله قال الحق و هو العلی الكبیر دا دی خبریم تفسیر شو چی دی سمت لب دی سلو رو مسئلہ سبب سؤالهم عن ذالک ولی ملائکو دا تپوس کو چی اللہ ولی اللہ سووی دا دی ما جواب کرو تفسیرن یاد دیتا کنی دیتا جواب ما کرو کنو کرو چی ولی ملائک تا پوس کیا پا آخر ایک درس پا آخر ایک کس تا پوس ہم کرو ولی ملائک دا خبری نوریس دا غی ما جواب کرو خو بے نکو ما چاہتا نریاد اللہ دی ملشی پینزم مسئلہ ان جبریل یجیبهم بعد ذالک بی قولی قال کذا و کذا وی ملائک چی کرو تا پوسو کی جواب سوک ورکی جبریل ورکی شبقوا مسألة ذكر أن أول من يرفع رأسه جبريل فملائكك أولا نعم ملك تبهوش كلازين غسوك جبريل وما مسألة بكو دا بيان شوا
د ټول کم اسمان باندې چې جبريل تیری کی هر یو دې تپوس کی او هر یو دغه جواب ورکي. اته مسله دا ثابت شوه چې اسمان کې چې څومره ملائک دې ټول باندې بيوشي راځي. نه هم مسله دا ثابت شوه ارتجاف السماوات لكلام الله اسمانونه خوځيږي چې کله الله سبحانه وتعالى خبري کوي. لسما مسألة لا ثابتة شوى أن جبريل هو الذي ينتهي بالوحي إلى حيث أمره الله. جبريل دا كار دا چه دا وحي أغزي ترسي كم زي چوتا الله ويلي. يو لسما مسألة لا ثابتة شوى چه شيطانان دا اسمانون دا خبري پتي. دو لسما مسألة لا ثابتة شوى چه دوی پس طريقة باني اسمانون تزان رسي انك بان کرده وكناو پس طريقة باني يوبل دا پاس حدیث كده مسألة دا. دا لسما مسألة لا ثابتة شوى ارسال الشهب چی دوی پستورو بندی وشتے کی سوال لساو مسئلہ پہ کیوئی دا ثابیت شوا چی کل نا کل پا دی ستوری بانی دوی ودری گینو اس کل نا کل پا دی ستوری بانی دوی ولی گینو اس وزی او کل نا کل سی شی بچ پی لساو مسئلہ تی دا ثابیت شوا چی کل نا کل دا کودگر او جادوگر ام رشتے ہوئی دا رشتے کم رشتے دے ہوئی آگا ابر چوری دلی کم شپاره سو مسئله تی ده ثابت شو چی بیاد دیده دی سر سل دروغ نور یوزیک ولی سو مسئله تی ده ثابت شو چی دی کودگر تی به سبان خلق رشتی نه پا دقی یوی خبری دلاز سوی اغده چه وری دلی و دبرین شیطانان و دل را وڑی و اطلا سو مسئله تی ده ثابت شو سبحان الله دیر نشنا فایده ده وی قبول النفوس للباطل وی ده انسانان ده نفسون ده باطل قبلی وی گورا کیف یتعلقون بواحدة ولا يعتبرون بمئة اگه یو خبر بوری ون خطو او غسل دروغ تو ولا نگوری کم ولا یادی اگه یو ولا یادی وگرو ویده چی دا خبرو کن اگه رشتی انو اخو دب برا شیطانان و تر رسولی دا اگوی اسمانون نوری دلیو ویس یو خوی رشتی وی خود یسل دروغ تو امو گورا گنا نا غسل دروغ تو نگوری اگه یو رشتی تا گوری نو گرو وی نا انسانان و دا جلون دا باطل تر بتسنگ زور کئی نو لسان و مسلا کونهم یتلقا بعضهم من بعض تلك الكلمة ويحفظونها ويستدلون بها بشیطانان دا خبر دا یوبل نواخلی دا یوبل نیاده کی بی دی کودگرو تووی کودگرین بی یوبل تووی شلاو مسئله دا ثابت شو اثبات الصفات خلافا للاشعریت المعطله وی دا اللہ دا پار صفات ثابت تی سنگ چی دا غد شان سر خواهی وی منگ ثابتو نا پشان دا اشعریه چی دا گمره فرقه دا او دا دوی نسبت ابو الحسن دا اشعریتا کیگی لکه پا دی حدیثونو که کم صفات دا اللہ ثابت شو اللہ خبری کئی دوی دا صفت دا اللہ نمونی چا اللہ خبری کئی نوی اہل سنت والجماعت حقیقی اہل سنت والجماعت سلفیان او حق پرس مؤمنان دا اللہ دا پار صفات ثابتی کم چا اللہ دا زان دا پار ثابت کری دی یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ثابت کری یو اشتاو مسئلہ دا بکی ثابت شوا التصریح بی ان تلک الرجفہ والغشی خوفا من اللہ عز و جل دا ملائک چی بیو شکی او دا اسمانونی چی خوزیگی دا اللہ دا یرین خوزیگی دوشتاو مسئلہ دا ثابت شو انہم یخرون للہ سجد دا طول ملائک چی دا اللہ تا سجدی لگئی طول ملائک وکی صرف ملائک نا پا قرآن کی اللہ سبحانہ وتعالی ذکر کردی ہر مخلوق اللہ تا سجدی لگئی ہر مخلوق اللہ سبحانہ وتعالی تا سجدی لگئی دکہ حدیث کی رازی چی کل دا نور دوبشی با مغرب بندی نو دے لارشی دا اللہ پا عرش پا خواہ کی سجدہ ہو لگے بیاول اللہ اجازت ہو رکی چیزا پسی بلا ورز بانی بے اجازت ہو تو ملاوشی سہر لبیا مشرق طرف روشی نو یورز بول اللہ اجازت ہو رکی او دا باتوی چیز دقا مغرب پا طرف روخی جا نو چی کل پا مغرب بانی نور روختو نو دا با دا سنخی دا قیامت تراتلو غٹا نخی دا چی نور با دا مغرب دا طرف نروخی جا و باقا دا غیسر با دا توبی دروازم بندش دا غیر بعد مؤلف رحم الله باب راولی دا ولسم باب دے پا دی مبارک کتاب کی باب الشفاعة طورنا قیمتی باب او قیمتی مسائل پا دی کتاب کی غطا سدل تباہو رہی پیر اہم مسئلہ زوتا ولی قیمتی باب ذکر جلے سفارش تا مسئلہ مشرکان بہنس کے عام ہے پلانے جیزا منک سفارش کی دا اللہ پا خواہ کی او پلانے با دا اللہ پا دربار کی سفارش کی او پیغمبر تاوی تا منک سفارش ہوکا او چغی وہی چی ردی خبری سا حقیقت تیو سنی دی دا کمالو مول غواری نو چی دی باب کی کمی مسئلی بینی گی چی دا خواه دا زلپ غوگونو آوری سوال خوال پز لکی دا رازی چی ال تی دا مشرکانو دا معبودانو کم زورتیا بینی کردل تا شفاعت مسئلہ سل بینی جواب دا غیدہ دی مشرکان
چې کوم به د بوتانو بندگی کول او د بوتان نه لو د نور معبودانو هغه به یو خبر دا کوله چې د معبودان زمنګ سفارشیان دي د الله پنيز ان الله په خو کې دوی زمنګ سفارشونه کوي نه غوي ته به چغي والي او دم شرک دي نو دې کی ته د وی چې د معبودان دومره کمزوري دي مخکې کمزورتي ثابت کړ دلته واستاته وی دوی سفارش بغیر د اجازه د الله نه نیشی کوله نو چې بغیر د اجازه د الله نه سفارش د مخلوق نیشی کوله نو ته څنګه د مخلوق نه سفارش غواړي ذکر الله سبحانه وتعالى په قران کې د غوی مبارک دا خبره کړې ده چې کله به په مشرکانو باندې چا رد وکړو چې ستاسو دا کار غلط دی نو هغوی به څه وي ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا موږ د دوی بندګي نه کوو مګر دې دپاره چې دوی موږ نږدې کړي الله ته ان دوی زمونږ او د الله په منځ کې څه ده واسطه ده او دا خبره به هم کوله هؤلاء شفعاؤنا عند الله دوی سفارشیان دي زمونږ دپاره د الله په دربار کې نو ځکه دلته دا مسله تفصیلا دلته به راوړي د دې نه مخکې چې شفاعت ته مسله شروع کړو شفاعت په عربي کې وایي څه ته الله په سورة الفجر کې وایي والشفع والوتر نو په اصل کې دا شفع د وتر په مقابله کې راځي وتر د تاق عدد ته ویل کیږي یو درې پنځه اووه او دسې زه او شفع د جفت ته ویل کیږي دوه څلور شپږ اته لس او دسې بیا زه نو چې کله یو شی د بل شي سره یو ځای کړي نو دا شفع شو دا خو په لغت کې معنی ده عربي په لغت کې شفع دې ته وایي اصطلاح کې د شفاعت مطلب دا دی چې د چا د پاره واسطه جوړېدل چې ده ته فایده میلاو شي یا د ده نه یو نقصان نه لرې شي لکه ته د یو کس سره لاړې یوې ادارې ته د یو کس خوا ته هلته دې هغه ته ووایي چې یاره دې ځان سره په کار کړه یا ده دپاره دا کار وکړه نو ته واسطه شوې په منځ کې د دې دپاره چې دې سړي ته خیر میلاو شي یا دې سم کېدای شي چې نقصان ته لرې شي ته د یو سړي سره لاړې او هغه ته دې ووایي چې د پلاني باندې خو ستا دومره پیسې اوړېدلې دي یا د قتل مسله ده یا اکسیډنټ کړی دی یا بل څه بل څه تا ورته سپارش وکړي چې معافي کړه نو دا ورته اوس فایده میلاو شوه که نقصان ته لرې شو نقصان ته لرې شو دي ده شفاعت وي أولاني آية مؤلف رحمه الله رأولي وقول الله عز وجل أو الله ده الله ده وينا وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم أي پیغمبر ويرا وبدي قرآن بني خلق وأنذر به ويرا وبدي قرآن بني سوك الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم أغا خلق ويرا وچيريه الذين يخبر رب تبودريه بس خبره ويري ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع چې قیامت به ورځ به نه وي د الله نه لوه د دوی دوست او مددګار او نه څوک سفارش کوونکی قیامت به ورځ به د الله نه لوه نه وي مددګار او نه به وي سفارش کوونکی ها سفارش به وي هم د الله په اجازت به وي نو ټوله مسله الله ته واپس شو د شفاعت او سفارش دا په دوه قسمه دی یادې ساتی اولنی شفاعت او سفارش په دنیوي خبرو کې او دویم په آخرت کې او دې ټولو تفصیل به ذکر کوو چې په دې مسله باندې تاسو ښه ورسئ او ښه به پوه شئ سفارش په دنیوي امورو کې دا په دوه قسمه دی اولنی هغه چې د یو بنده په طاقت کې یي دا کار ته یو کس پسې ورلی او هغه ته دې ووي چې مال دا د سفارش وکړه نو دا په دوه قسمه دنیاوي کار دی په دوه قسمه اولنی قسم چې د دې بنده په طاقت کې یي دې دا کار کولی شي خو دا په دوو شرطونو سره اولنی شرط دا دی دا به جایز وي په دوو شرطونو سره اولنی شرط دا دی دا په څه خبره باره کې چې سفارش کوي چې دا کار صحیح جایز وي لکه اوس یو کس
پس مکه باندې تا دعوه کړی د بدرو او داغه د حق ته خوري او بیا په یو مشر په سلاړې مخاوریس په سي چې زما سفارش وکا چې د زمکه ما ته پریری یا پلاني اداري ولا ته وای چې ما سر دي کې منډه وای د سفارش جایز ده که حرام ده؟ حرام ده. ولی حرام ده ځکه چې ته دې پردی حق خوري او الله په قران کې وای ولا تعاونوا على الاثم والعدوان د ګناه په کارونو کې به د یو بل مرسته نه کوي. په دې یو ښکلی مثال چې د نن سبا وخت سره ډېر ښه لګي، یو کس ستا خواله راغی او د پلاني ادارې والا سره خبر وکړ چې ما په دې سکول کې استاذ کی یا ما په دې مدرسه کې استاذ کی یا ما په دې دفتر کې په دې کار باندې ولګی، او تاته پته ده چې د دې سړي سره علم نشتی، د دې سړي سره پوهه نشتی، په دې سړي کې امانتګیری نشتی، دا سړی دروغجن دی، دا سړی دوکه باز دی، نو دې ټیم کې سفارش کول څه دي؟ حرام دی. دوکه ده یوازې د هغې ادارې سره نه، دوکه د هر هغه انسان سره ده چې د دې ادارې نه فایده اخلي. ډېره ګوره د سوچ خبره دی، اکثر ملګري سوچ نه کوي، څوک یې خواله راشي خپلوانو کې جی موږ لکه استاذي وګورې یا دغه کړب دی به استاذ کې د څومره واړه چې دلته سبق وي ته د ټولو ذمهواره شو، ځکه چې دی هغوی ته هغه شان تعلیم نشي ورکولی، هغه معیار نشتی کوم چې پکار دی. نو ته هم دوکه او خیانت وکړو چې تا د لپاره سفارش وکړو. دغه شان سفارش په دې کې کول چې په یو سړي باندې حد قایم شوی دی، لکه مثال کې یو سړی دی غلای کړې ده او غلا پې ثابته شوې ده او قاضي فیصله کړې ده چې دنه به لاس پرې کېږي، او ته لاړ شي قاضي ته سفارش کوي چې لاس دې مه پرې کوه. دا جایز دي که نه دي جایز؟ نه دي جایز، ځکه چې دا سفارش د الله په حدودو کې. او په دې کې هغه مشهور روایت دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې، عائشه رضی الله عنها وایي چې ان قریشا اهمهم شأن المرأة المخزومية التي سرقت. د رسول الله سلام په زمانه کې یو ښځه وه د بنو مخزوم خاندان نه وه، او هغې غلا کړې وه. نو قریشو په دې کې ډېره دلچسپي اغېسته چې یاره دا ښځه چې درنه ښځه ده او درون خاندان نه ده، نو دا به وي من یکلمو فیها رسول الله صلی الله علیه وسلم، څوک به د پیغمبر سره خبره وکړي چې ورته ووایي چې دې لاس مه پرې کوئ. نو هغه ورته ده ووایي چې ومن یشتری علیه، دا جرأت خو په تا کې چا کې نشته چې پیغمبر ته ووایي چې مه کوه الا اسامه، سوای د اسامه رضی الله عنه چې دا رسول صلی الله علیه وسلم ته ډېر ګران دی. فکلمه اسامه، اسامه رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم ته ووایي. رسول صلی الله علیه وسلم غصه شو، ویا تشفع فی حد من حدود الله، د الله په حدودو کې ته سفارشونه کې چې مه قایموي. او بیا پاسې د خطبه وکړه، تقرير وكو ما تقرير كده أيها الناس إنما أهلك الذين قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. استاذنا مخي قومون تي سمرة تباشيويري لغادي دلسة تباشيويري تي كلا غريب بس جورا موكونا غبان دي بس هزا قائم كلا أو تي كلا بيو مخوريز زورا ورو طاقت ورو أغبا جرمونه کول او کول خو چاو به حد نشو قایمولی. د نصیحت دی هغه ټولو ته چې کومو له الله مشرتیا ورکړې ده، که هغه د ملک په سطحه باندې دي، که هغه د علاقې په سطحه باندې دي، که هغه باچا دی، که هغه خلیفه دی، که هغه صدر دی، که هغه وزیر اعظم دی، که هغه هر څوک دی، چې کوم ځای کې فیصله راشي او ته غواړې چې ستا ملک ابادي او ته غواړې چې ستا کور ابادي او ته غواړې چې ستا کلی او علاقه ابادي، نو بیا به دې ته نه ګوري چې دا غریب دی که زورور دی. سزا سزا ده، حد حد دی. دا به قایمې په غریب باندې هم او دا به قایمې په مالداره باندې هم. هله به بیا د سکون او د اطمینان ژوند په هغه علاقه کې تېرېږي، هله به امن او امان راځي، ځکه چې مالداره به هم یېرېږي وي مالم سزا راکوي، غریب هم یریږي وی مال هم سزا راکوي، مالدار هم یریږي، مخوریز هم یریږي، زورور هم یریږي. نو په هغه علاقه کې به جرم او گناهونه او ظلم دا به څه شي؟ دا به ختم شي.
بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ولادی نه نشنا خبر وکړه وایم الله والله می قسم لو ان فاطمه بنت محمد صلى الله عليه وسلم سرقت لقطعت يدها بل لم يقسم كي زما دي لور غلا كړي دين بلا سواما ده اسلام دي ده اسلام دي وي كي زما لور غلا كړي دين بلا سواما پدي کې بسوک سفر شو نه کی خا يو خدا شرط شو چې ده سفارش جایز دي مگر په دوه شرطونو اولنې ده چې په حرام کار کې بنئ دویم طول اعتماد با اصل کی بچائی اصل کی با طول اعتماد بچائی با اللہ باندی بی سفارش خوش دا مخلوق تا تاوی اگر دا کار کولیش او تاو تاوی نو دے دا سفارش کولیش خوب بنیادی وستا پس لکی دا عقیدهی چی طول کار دا چا پلاس کرے دا اللہ پلاس کرے پلانے پا کی او سبب ہو دیسے نیچی دا پلانی سر دیسے زلوو تلی چیر خبر طول دا پلاس کرے نا دا پلاس کیس نیشتی خبر طول دا اللہ پلاس کی دا خو پلانے پا منز کی ہو سبب جوڑ شو اور دا سبب ہم اللہ سبحانہ وتعالی جوڑ کو ناولنی قسم خوماتا اس تو ہوئی چی آغا کار چی دا بندگانو دا طاقت لاندی دا دویم یو آغا کار چی دا بند پا طاقت کی نشتی لکا سفارش طلب کول دا ملونا دا شرک دی یا دا جوندینا خو آغا تا دا خبر نا ہوری آغا تا دا خبر نرسی او دوی دا غته رسی او غته را مدد شوی او غته چغوی چې زما سفارش وکا دا اقا سفارش ته چې مشرکان بکی واقع دی او دا شرک اکبر دی کم شرک دی دا شرک اکبر دی زکی چې دا ملو نغواری او کار او دا ملو پا لاس که دا کار نیشتی دا اول نه دا خیر پوری چی سوم رمله دی دا اول نه دا خیر پوری چی سوم رمله دی دا طول پا دی که داخل دی سره دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرد صحابه کرام و سرد نور و پیغمبران دا غوی دا مرگ نباد تا دا غوی نسفارشون نیشه گوخته یو خواه غوی ناوری دویم دویم سه دا کار دا غوی پا طاقت کی نیشتی دا دا غوی پا لاس کی نیشتی او طول تفصیل بم پا دی خبر بانده که خشوبه دی مشرکان و سرسر دا کم چی سفارش تا پارا چگه وی غیر اللہ تا دوی سر شوبه دا دا ویداو لیا اولادی او ما دا کتاب شرحم کرده و کم ملگری چی پاک ٹیم کی او بسی کچھ دیر پخانه خبره کشف الشبهات دا شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ کتاب دا مشرکان و دا شبهات و جوابات اگا اولو روزی که ما شرح کرده و باز ملگری بکی او باز بیا اکثر بکی نیشتی او جون نوم دا دیده چی کلا انسانی کلا نی باز پکی وفات شوی دی و باز پکی ملکونو تطلی دی و باز والعیاذ باللہ دی دینداری نسو شوی دی وزکی دی مسئلو که دیر احتیاط پکار او دا اللہ سبحانه وتعالی دین دا دا قیامت پوری قائم و دائم دی ندا دا چا دا ملگرتیا سر مخی تبزی و کچا پریخو دی بودری گینا دا اللہ دین دی خبر دا زورت نلری که موتا سر ملگری شنو موتا تب عزت میلاوشی نور دا اللہ دین دے عزت من او دا اللہ دین بزیم اخی دا رسول سم حدیث کیوئی لی قیامت تنیج دی دا پیشن گویم رسول سم کردے چی دینداری با کمش خدا غیر مطلب دینے چی یعنی دین کی خپل کم زورتیا پرتدو علیہ وآلہ نا دین زور وردے خو کل حدیثی کیگی چی دا دین والا کم زوری شی دین والا کم زوری کی دے شی خو دین دین نکم زوری کیگی مارے دی کتاب شرح دیر مخ کی کڑے ہو کشف الشبہات پاگی کی دی شیخ محمد بن عبدالوحاب رحم اللہ ناشنا خبر کڑے دا وی کل چیمتا دا مشرک سرکینی یو سو خبری برا تلازم کئی پاگی کی یو دادا وی تا چی وسر سنگ کینی نو دے با سورت یونس آیت وی الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنو اولیاء اللہ بانی نیرشتے و نبغمشتے تا دی مشرکان وسر بلکل دا جبی با دی سر دا آیت پروتی سیدہ دا غزم منام پا قرآن بان غزم ایمان دی چی اولیاء اللہ بان دی یر و غم نیشتی اگر جنت تتری خو آیا چرت یوزی که خدا اللہ ویلی دی یتی ثابت که چی دا اولیاء اللہ نبی یرشتی نبی غمشتی نو تاسو تی غواری دا ثابت که کنا مسئلہ سبت دی خدای چی اولیاء اللہ اوچت خلق دی اخو اوچت خلق دی منگ منالی دا خو آیا دی اوچت و خلق و بندگیشتی پی شریعت که چی نو کلی چی تا دا مشرک سرکینی
ودا سفارشونه ودا شفاعتونه نتيجه چې وې دې مړوته د نشتی د سره شبهه سره هغه دا ده وي دا اولیاء الله دي دا څه دي اولیاء الله دي نو مونږ الله ته ډایرک نشو رسېدی ولې ځکه چې مونږ ګناهګار یو نو دوی واسطه ده په منځ کې مونږ رسۍ چاته الله ته دا شبهه ده په هغې باندې مثال تاله درکي د دنیا د باچا وی د دنیا باچا ته چې رسي نو په سفارش به رسي ډایرک خو ته نشي رسېدی که نه بهر یو وزیر دی یا سیکرټري دی یا نائب دی یا ولی العهد دی یا هر څوک چې دی هغه ته به ورسي هغه به تا بیا مخکې رسۍ نو وي دغه شان د الله دربار ته چې ځان رسې او الله ته چې ځان رسې نو په منځ کې یو واسطه په کار ده او دا واسطه به لازم د الله یو ملګری یو اولیاء الله کې به وي د دې جواب هغه دا دی اولنی خبره وایي ستاسو دا خبره بې دلیله ده ځکه چې دا خبره چې ته ثابتوي چې مخلوق د مخلوق او د خالق په منځ کې واسطه جوړېدی شي دا به ته په دلایلو ثابتوي او تا سره په دې باندې دلیل نشته بیا وایي ستا دې خبرې لره ځو چې باچا په دنیا کې نو سبحان الله خالق دې قیاس کو په مخلوق باندې خالق دې قیاس کو په چا باندې مخلوق باندې دا دنیا چې کوم باچا دی ده ته ضرورت دی د وزیر الله ته ضرورت نشته د وزیر وجه څه ده د ته ضرورت دی د وزیر او د خلیفه هغه ده چې د دنیا د باچا د دیوال نه خو خبره نه اوري اوري نه اوري نو په کار ده چې یو کس دله د بهر نه خبر را ورسي دویمه د دنیا باچا چې کوم دی نو دی د دیوال نه خو څه نه ویني او کیدی شي یو وخت به داسې راشي چې نظر یې بالکل ختم شي او په خوا کې هم خلک نه ویني کمزور شو کنه کمزور شو خو الله ته خدای مسئله نشته کنه ښه درېمه د دنیا د باچا اوده کېږم نو کیدی شي دی اوده یو څوک راشي څه مسئله یي نو هغه به لازم چې د سیکرټري ته ووي لازم به وزیر ته ووي نو وزیر صاحب به ورته سحر ووي کله چې باچا صاحب د خوب راپاسي ضرورت دی وزیر ته نو په الله به د خوب راځي څه راځي څلورمه مسله باچا صاحب ستړی شوی دی دروازه بند کړی ده وی وزیر صاحب څوک را پرې نه دی وی زماره دمی ټیم دی نو اوس یو کس بهر پکار دی چې دغه کیسونه جمع کی کم چې باچا صاحب ته مخامخ کیږي سبا نه فی الحال نه ولې فی الحال نه باچا صاحب آرام کوي ستړی دی الله ستړی کی نه افعینا بالخلق الاول بل هم في لبس من خلق جديد الله ويدا مشركان دا مني چې ما ول پر داس مکه اسمانونه پیدا کړی د انسانانو پیدا کړی نو بیا الله سوال کوي وی فعینا بالخلق الاول ولی په دې اول پر پیدا یې سره دا چې ما پیدا کړو تاسو یې مني چې ستړې شه مې چې بدوین پیری نشم را پاسول د انسانان خپل مني وی اول پر انسانان چې پیدا کړی الله بیا ته الله به بدوین پر پاسه ګره وې دا نه منو نه الله ول زه ستړی شه مې ته بیا نه منی خاله په قران کې په دغه سوره قاف کې وې وې مزمه کې عثمانونه پیدا کړی په اندازه د سوره زوکي شپه ګورو زوکي وما مسنا من لغوب الله ستړی شه به نه مګره زمه کې عثمان او د مخلوق په پیدایش باندې الله زنه ستړی شه الله نستړی کی بچا سیب دنیا غسلې هغه ستړی کی ها د څو مسلی پنځه څلور ها پنځمه بچا سیب ته چا سپارش کړه ورغله وخواله خو د بچا سیب نه خبره یې راشو نو ځکه یو وزیر ته ضرورت دی چې دا مسلی لیکي او به وته یادی ضرورت دی وته خا خو الله وما كان ربك نسيا الله استاد ربنا سنيري انا غته وزير تجارت نشته د دوی دا مثال بیانول چې د دنیا بچا وزیر د بدبی د رب العالمین بدبی ده ته مخلوق تر واغست د خالق په مقابله کې مونږ ته ذکر کوي چې وګوره دته نه دا خبره دوی څه ده دا کمزوري ده الله سبحانه وتعالى دا غنیک بنده تذکره کړي د سورۃ یاسین کې د خار د کوسر نه چې روانو او خپل قوم ته سوي ویل دي
پیغمبرانو خبره ومنه او به اعلان کو زر دوی ملګری ما وی و مړی کو کلمی دی رويستي چې څنګه مړ شو الله سبحانه وتعالى بوتو چرته جنت بیا د په جنت کې هم دا ارمان وګوره نیکان خلک یې خیر خوا الله د مرګ نه بعد احوال ذکر کړي چې د احوال خو الله ته معلوم دي نه الله ووي د مرګ نه بعد یې بیا ده ووي یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی ارمان چې زما قوم ته دا خبره معلومه وي چې الله زه ولې وبخلم زه خو دغه توحید د لاسه وبخلم هغه کوم چې دوی خلاف دي دا کوم توحید چې موږ بیانوو که نه او تاسو ورته ناست یې په دې کې سستي مه کوئ او په دې کې کمزوري کېږئ مه انشاءالله هم د دې توحید د لاسه به الله موږ بخي د دې توحید د لاسه به جنت کې خپېږو او د دې توحید د لاسه به موږ ته دغه پیغمبر سفارش ملاوي او د دې توحید د لاسه به الله موږ په دنیا او په آخرت کې کامیابۍ نو د دې توحید په دې مسله کې کمزورتیا او سستي مه کوئ او دا کومې مسلې چې تاسو ته بیانومه دا یادوي او چې کوم پکې شوق ډېر وي د علم طلب کولو لیکي یې دا هره مسله زموږ ملک والا ورته ډېر زیات ضرورت لري ډېر زیات ضرورت لري دې مسلو ته دا هم د دینه چې مونځ پنځه ټیمه کوه دا هم د دینه چې مور پلار سره ښه اخلاق ساته دا هم د دینه چې د خور او د لور میراث ورکه دا هم د دینه چې دوکې دړکې مه کوه دا هم د دینه چې حرام مخره دا هر څه نه همه خو هغه همه موږ شاته غزار کړي ده وختې و په دغه نصیحتونو پورې بنیادي مسله موږ پرېښودې ده خبره ما څه کوله ښه دغه کس چې د قوم کله مړ کړو ته دعوت کړی و د خپل قوم ته وما لي لا اعبد الذي فطرني او زه به ولې دغه الله بندګي نه کوم او هغه زه پیدا کړی دیر ناشنا خبر آقا کردی دا سورت یاسین خو اکثر ملگر رو تیاد یاد دیکنه یاد از امید خلقی دا سورت یاسین سورت رحمان سورت الواقع دا یسو سورت دا و دلیر خیاد تی سورت یاسین که اللہ وی وی دی کس دا وی اتخذ من دونه آلیه ایوانی سمد دغالان علوانور معبودان يردني الرحمن بضر كشرت الرحمن ذات رسي مات سزرر لا تغني عني شفاعتهم شيئا فيدبرانك ما لرا سفارشنا ددوي سفارشنا ددوي وما لفايدة ها رانك إذا الله بما كبرنا تشري ده سفارشنا ددوي لفايدة نور كده بيجي تشري ويوات ها فائدہ من سفارش تھی اگر تو بیانوں میں خواہد اللہ پہ اجازت بانی دے اللہ پہ رضا بانی دے دا سفارشوں نے کم چی دوی و تو پراتی دا مشرکان دا پا خفل آگا ہوئی دا فائدہ مالا نرہ کئی خواہ جہنمیان چکل جہنم تلارش تا پوس بتی کئی جنتیان تا سہولی جہنم تلاری قالو لم نکم المسلم ولم نکم نطعم المسکین وکننا نخوض مال خائد دیر وجب آگوی ذکر کی الله سوي فما تنفعهم شفاعة الشافعين فايدة بورنكي دوية السفارش دي السفارش يعني چه دوية دا طول عمر لچه والي بيدا مشركان دوية مخبري لرش اغا دا ويتاو سيمات دا واي مشرك بتا دا واي ويتاو سيمات دا واي چه لدي پیغمبرن سفارش مغوالا او دن سفارش غخته ده نروه دی و غمر لی نوولی اللہ دی پیغمبر لسفارش نده ورکڑی اللہ ورکڑی سفارش که نده ورکڑی ده وز دیل مضبوط جواب پکار دی زکی چه غطه تووی ویولی اللہ پیغمبر لسفارش نده ورکڑی ده ختم منی چه اللہ پیغمبر لسفارش ورکڑی ده و شفاعت حق ولی ورکڑی ده پا آخرت کی نو بیا که دسر علم نیجو سٹ بہو گرے رہو گرے جا سیدہ پیا با خبری ہوکو کہ دسر علم انو دا خبر دا غیس خبر ندہ دا خبر اس خبر ندہ سنگا دی جواب ہوئے دا دے اولنی خبر زمانم چی پیغمبر لاللہ سفارش ورکڑے خواہ چر تا پیغمبر دا طریقہ منگ تا خولی دا چی با دنیا کے زمان غواری
یا چې کله زمر شم زما قبر درازي او دا وای چې یا رسول الله زما سپاره شو کا ودای خولی ده کدی وجه خولی ده وخه چرته نه جو قیامت سحر برای جو نه حسابي تور دوی و یو صحابي چرته دې سي کړي دي چې پیغمبر قبر خواته ورغلي والته ویلي چې یا رسول الله زما سفاره شو کا نه حسابي تور دا سفارش الله پیغمبر لور کړی دا ته خپل وی چې الله ور کړی نو خبره چا بل اس کړه دا الله بل اس کړه دا پیغمبر بم ال سفارش کوي چې د غرب ول اجازه ورکي چې د غرب ول اجازه نه ور کړی نو سفارش هغه نشي کولای او زه ته پیسې درکم چې دا زما لز ذریعه دي ځان سره کې دا زبرت بیا وې مو به لګي زبرت بیا وې مو به لګي او زبر دا کسانو خیم چې چاله به ورکی او ته بجو کسر اگه ما لزره درک او بلو توی مقوال دا لزره دا لزره خود پلانی دی ولوی پلانی دلنی ورکلیس پلانی خود دل لزره لورکلی خود دیتی دا ویری دی وی زبر تا وخو مو خیم او زبر تا کسانو مو خیم بیا با پیسی تقسیم کی او زبر تا لزره لدرکم چی دا با تور که بازو کسانو لده مرستی دا پار بل وچې تاسو مې لوښه زما پیسې اما غي کې پنځه زره لور کړی چاله دور کړی خپلانی له اخو زما دشمن دی ته زما دشمن له پنځه زره لور کې ته ته چا ویلو جګل لور کا پیغمبر دا هغه وخت پوری سفارش نشي کولې چې سو پوری ول الله اجازه نه ور کړی چې وکا او چې سو پوری د چا د پاره چې کوي دا غنه الله راضی نه وي اوس پیغمبر ته الله وی سفارش وکړه اولنې اجازه ملو شو دا ابو لهب د پاره سپارش کولی شي ها اگر که پیغمبر غواړي به منی شي کولی ور وجه سره چې ابو لهب دشمنی کوي د چا سره الله سره نو څنګه خاص سپارش ته وي یعنی پیغمبر به الله ته وي چې یلا پلانې او بخ جنت ته بوزلی د سپارش وي کنه اگر که نور اقسام مشتي نو څنګه الله ته به ویل شي چې یلا ابو لهب او بخ جنت ته لاړ شي او کې دین شي ځکه چې دا کس د الله سره دښمنی او د الله د غسر دښمنی ده اگر که د پیغمبر سره سفارش تي خو پیغمبر دغه مبارک سفارش نشي کولای ها حوض کوثر ته کسان ولاړي ملائک برایشي بعض کسان به تیو بس پیغمبر بوی د زمو امتیا دی او دې ته پته نشي ستاره مرګ مو دوی سکړي د پیغمبر سره ته خشي د خلک واپس ورې صف کې ودرې ها نشته وسره زګی دا حق دار ندی دیزی او د ټولو نه غټ زور اور غلای دی او چې الله دلته نه پری دین او پیغمبر دلته نشي پری خو دی دا خبر یاد ساتي و منګه منو د پیغمبر سره سفارش دی بالکل ایمان خو اخرت کې سفارش کوم زګی دی اخرت ته دنیا کې چې وي ویني چې زما سره کې چې د پیغمبر سره سفارش مې نصیب شي خدا لا سود کوي الله په اخرت کې مې د پیغمبر سفارش نصیب صحیح ده کنه یا اللہ جب پیغمبر چی دا کمو کسانو سپارش بکی پا آخرت کی یا اللہ منگ بکی می صاحب کا سید خو پیغمبر تا با دنیا کی چغی وحل چی تا زمان سپارشو کا نو اس سب پتہ لگی جستا پا بارکی اللہ تا نرازی دے ہو کنا یوا دوی ما دا دی سک سوک با گرنٹی ورکی چی اللہ باغل اجازت ورکی چی دا بارکی سپارشو کا دری ما پیغمبر مند دستا دا خبر وقت نرسی او سلورو ما تاسو وی چې پیغمبر په کوم ځای کې دا خبره غولې چې دي سیو کوي دا ټول نو چې انسان چې سپارش به کې غسوک دي ها پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی به په دبس دویم نمبر چې چې انسان به سپارش کوي هغه ابراهیم علیه السلام دی پیغمبرانو کې غوره پیغمبران پنځه دي ولول عزم او په دې پنځو کې غوره د ټول نه رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او بیا ابراهیم علیه السلام دی اگر کې بعض علما اختلاف دي بعض موسی علیه السلام ذکر کوي بعض ابراهیم علیه السلام خود دلائل پا دی بنا دیر مضبوط دی چی ابراہیم علیہ السلام پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی غور پیغمبر دی ایدی ابراہیم علیہ السلام دی خبری تا گو رہی اللہ پا سورت الممتحینہ کی ہوئی ہوئی ابراہیم علیہ السلام ستاسو دا پارا یو نمونہ دا ستاسو دا پارا سدہ نمونہ دا او گو رہو یا غوی سنگ دا بیزاری اعلانو کو ابراہیم علیہ السلام دا غمل گرو دا مشرکانو نا او دا بوتانو دا بندگی نا دا غین انکار وکنو تاسو هم د دوی په نقش قدم روان شي به دقه ایتونو بمز کې الله سوی الا قول ابراهیم لابی
تابیداری به نه کوي د ابراهیم علیه السلام په هغه وینا کې چې کړی و چاته پلار ته، پلار ته یې څه ویلو؟ لا استغفرن لک، زه به ستا دپاره بخانه غواړمه. ابراهیم علیه السلام ویلو زه به ستا دپاره څه غواړمه؟ بخانه. الله وی په دې لاره به نه ځئ. دا خو هغه یو خبره کړې وه په سورت یونس کې، بیا الله دا خبرې وضاحت کړی. فلما تبین، کله چې ورته ما خبره واضح کړه چې دا خو زما دشمن دی، تبرأ من ابراهیم علیه السلام وی الله بس صحیح چې ستا دشمن دی. الله اکبر، څومره واضح دلیل دی. دا پلار د چا دی؟ ابراهیم علیه السلام پلار دی کنه؟ د خلیل الله پلار دی. الله ورته وی ابراهیم زما دشمن دی، سپارش وکړو. که یې غواړي ابراهیم علیه السلام کولی شي، که یې غواړي کولی شي که نه شي؟ په زور ووایه نه شي کولی. ګوره، ابراهیم علیه السلام د پلار په باره کې سپارش نه شي کولی. چې کله یې الله نه غواړي نو بل به څوک سپارش وکړي؟ رسول صلی الله علیه وسلم د تره سره ته ناست و، ابوطالب ته وایي کلمه ووایه، کلمه ووایه، زه به له شفاعت وکړمه. هغه کلمه ونه وي چې څنګه مړ شو رسول صلی الله علیه وسلم وایي زه به ستا دپاره بخانه غواړمه چې څو پورې الله منه کړی نه یم. الله ورته ووایي ما کان للنبی والذین آمنوا یستغفروا للمشرکین، بخانه به نه غواړي. ګوره، منه شو که منه نه شو؟ منه شو. که پیغمبر بخانه غواړي الله به وبخي؟ ها؟ نه بخي. دا بس خبرې موږ ته زموږ په دې ملکونو کې دي قبر پرستو صوفیو دومره غټې ښکاره کړي دي، د خولې دا ټکی نه راوځي. هلته کېدی شي په دې ټکي دې څوک مړ کړي، والله کېدی شي په دې ټکي دې څوک مړ کړي چې ته په زور ووایې په سپیکر کې. که پیغمبر یې کوي او الله یې نه کوي نو کېږي؟ نه کېږي. په دې خبرې والله څوک کېدی شي مړ کړي. موږ یې دومره یېرولي وو، ښه پیغمبر یې غواړي او نه کېږي؟ پیغمبر یې غواړي او نه کېږي؟ پیغمبر غواړي چې په وحود کې دغه ملګري شهیدان شي؟ نه غواړي. خو شهیدان شوي دي که نه دي؟ شوي دي. پیغمبر غواړي چې په وحود کې مسلمانانو ته شکست ملاو شي؟ نه غواړي. خو شکست ملاو شوی دی که نه دی ملاو شوی؟ ولي؟ څوک یې غواړي؟ الله یې غواړي. الله زورور دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم، خالق دی. د خالق خو بیځان له شان دی، د خالق شان ځان له شان دی. په صحیح مسلم کې دا حدیث د ابو هريره رضی الله عنه، رسول صلی الله علیه وسلم وی الله ته مې وویي چې الله دې خپلې مور دپاره بخانه غواړم. نو وی راته وویي چې نه، مور د کوم د خېټې نه چې راوتی دی. وی الله وی نه، دې د پاکستان نه راغلی او شین پټکی اچولی دی او سترګې ښکلې راښکلې او نعتونه او نظمونه وایي، او پیغمبر به زموږ دپاره جی بخانه غواړي. ځان سیده کړه. هغه مور چې کله د بخانې لایق نه وه، نو الله ورته ووی بخانه بوله نه غواړي. نو ته پیغمبر ته ډېر نږدې کړه، مور ډېره نږدې ده. مور ورته نږدې ده په رشته کې. نو ته ځان برابر که پتل اول چې آیا د الله سره ستا رابطه مضبوطه ده او که نه. وجه دا ده چې خبره ټوله د چا په لاس کې ده؟ د الله په لاس کې ده. ښه، یو بل روایت ډېر ناشنا دی. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله لاړ د مور قبر له، فبکا و ابکا من حوله، په خپله مور زړه له ملګري ورسره په ژړا شو. بیا وی استاذنت ربي ان استغفر لامي فلم ياذن لي، الله ته مې وویي الله خپله مور دپاره بخانه غواړم، الله وینې شم. وی بیا مې ورته وویي چې یا الله قبر له لاړ شم. وی الله وی چې لاړ شه، فانها تذکر الموت، دې قبرونو ته تلل انسان ته مرګ رايدوي. د مور دپاره سپارش کولی شو چې کله الله نه غوښتو نشي کولی؟ نو څنګه ته هغه ته چغې وایي؟ اول ځان برابر که، اول ځان برابر که، په هغه شروطو باندې ځان پوره که کوم چې الله غواړي. او بیا دغه سپارش هم د الله نه وغوړوي، یا الله د پیغمبر سپارش ما ته نصیب که. حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په صحیحینو کې دا حدیث دی، خطبې کوله نو دغه تذکره وکړه د غلول. غلول دغه ته وایي د مال غنیمت نغلا کول. وی دی سینا چې د قیامت پر ورځ به تاسو کې څوک راشي او د مال غنیمت نه اوخ پټ کړی او د اوخې په اوږو راغستی او اوخ چغې وایي او دی ما ته وایي چې یا رسول الله اغثني، یا د الله رسول زما مرسته وکړه. وی زه خو به دغه سپه ووایم چې لا املیکو لکه شیئا، زما په لاس کې څه نشتی. دا واضح حدیث دی، زما په لاس کې څه نشتی. نو شفاعت او سفارش د هغه وخت پورې نشي کېدی. د دې لپاره دوه شرطونه دي چې یو الله اجازت نه وي ورکړی،
او دویم چې دې کس نه الله راضی نه وي خو کسان دوه دي کسان دوه دي کوم یو دي یو چې سفارش کوي او یو چې چا دپاره کوي چې دواړو نه الله راضی د الله اجازت او د دواړو نه څه د دواړو نه رضا په دې باندې به ایتونه انشاءالله په دې روان درس کې ډېر ښه راشي تفصیلا خو دا خبره یاده ساتي چې سفارش ټول د الله په لاس کې دی او د الله د اجازت نه بغیر نشي کېدی او د الله د رضا نه بغیر نشي کېدی په دې باندې ما یو څو ایتونه راجمع کړي او زه درته وایم صرف د قرآن نه دا مسله او دې چې بیا حدیثونو له لاړ شي بیا خو ډېر زیات دلایل دي الله رب العزت په سوره بقره کې وایي من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه الله بمخ يسوك سفارش نيشي كولا مقرد الله بإجازات سر رب العالمين بسورة يونس كوي ما من شفيع إلا من بعد إذنه سفارش سوك نيشي كولا مقرد الله بإجازات نورست رب العالمين بسورة سبا كوي ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له سفارش نشي كول الله بنيش كي الله بدربار كي مگر هغه سوک الله ولې اجازه ورکي رب العالمين بسورة الزمر كي وي وكم من بسورة النجم كي وكم من ملك في السماوات او دير ملائكة بسمانونو كي لا تغني شفاعتهم شيئا سفارش دا غوي سفايدنا وركي إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى ما قرداش الله إجازة وركي ولا رازيش دا غينا بعد بل دليل فسورة الزمر كاللوي قل لله الشفاعة جميعا سفارش طول لچا بلاس كده الله بلاس كده وسورة الزخرف كاللوي ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق لدو يجي چاة تشغوي الله يدوي بلاس كده سفارش نشتي مگر دا چه قوهي دا توحيدي ورکلي والله ترازي وسورة مريم كاللوي لا يملكون الشفاعة سفارش تاقد دوي بلاس كده نشتي إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا سو پوری رب العالمین اجازت نہیں ور کرے دا اللہ سر لوز دا توحید نہیں پورا کرے سورة النبا کہ اللہ وی إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا سو پوری رحمن رب او رحمن ذات اجازت نہیں ور کرے خبری سکنی شکول سبارش خلال لری وسورة طه كي الله وي يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا سفارش دي قيامة برسوك نيشي كولا مگر آغا سوك رحمن ترازي آغا سفارش كولش وسورة الأنبياء كاللوي ولا يشفعون إلا لمن ارتضى أو دي سفارش نيشي كولا مگر داغة شهر پارا چلاتي رازي كافي ديك نور تبين كو وسورة المدثر كاللوي فما تنفعهم شفاعة الشافعين سفارش ده سفارشان وفايدة نورك جسوب رب العالمين نيوختلي سورة غافر كاللاوي ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع ده ظالمان ده پارا بده قامة پورا سوك دي سيني چه سفارشو كيو خبره اومن ليش سورة الشعراء كاللاوي فما لنا من شافعين جهنميان بچغو يسوك نيشي سفارشو كي وسوك سفارش نيشي كوالي كافي لي سوال اسمي جلس دلائل لطول القرآن ودينا بعد كم يسلو يجي سبب دي مسألة نيم بوها بيدي أخبر سر دي ديوال لروا چينو چي بدي باني نبو يدي منور بس بوش سك إمام ابن القيم رحمه الله خيري كري دي بل أخبر النونية كي ويچي لچا زلب قرآن و حدیث سر نده کولا و شوی اللہ دیده سر کولا وی نوی
چې قرآن او حدیث سره وسلی سره کولاو نشو او ذهن کولاو نشو، نو بله کومه طریقه ده چې به هغې کولاو کړو؟ اوس د قرآن نه څوارلس پنځلس دلایل په دې خبره چې سفارش ټول د چا په لاس کې دی، هغه د الله سبحانه وتعالی په لاس کې دی. د دې نه بعد هم بیا یو سړی دې غیر الله ته چیغې وي د هغوی نه سفارشونه غواړي بغیر د الله اجازت نه، حالانکه دا موږ منو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به سفارش کوي. په صحیح حدیثونو کې دا خبره ثابت ده، لكل نبی دعوه دعاها لامته، هر پیغمبر ته الله ویلي چې د خپل امت لپاره یو دعا وکړه، هر پیغمبر هغه دعا کړې ده. وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة، وما خپل هغه دعا پرېښودې ده، هغه به زه د شفاعت په ځای استعمالومه د قیامت په ورځ د خپل امت لپاره. صحیح ده، موږ یې منو، خدا به هم اله کوي چې کله الله اجازت ورکړي او الله راضي د هغه کس نه د چا دپاره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش کوي. آخرنی خبر زموږ سره په دې درس کې سو منټه پاتې دي. سفارش په دنیا کې خو واضح شو په دوه قسمه دی، بچه حسین کم کم دی، د انسان په طاقت کې، او دویم چې طاقت کې نه وي. طاقت کې چې وي د هغې دپاره دوه شرطونه یې بیا جایز دی، طاقت کې چې نه وي دا شرک دی. اوس سفارش په آخرت کې دې لپاره راشو، بیا دا په دوه قسمه دی. یو هغه سفارش او شفاعت چې خاص دی په پیغمبر پورې، او دویم د نور پیغمبران، شهیدان، ماشومانان، مؤمنان، دا ټول به کوي. زه به ته د هر یو قسم تفصیل بیانوم بإذن الله تعالی. اولنی سفارش کوم چې پیغمبر پورې خاص دی، اول به دې خبره وکړو. کوم شفاعت چې په پیغمبر پورې خاص دی چې په هغې کې ورسره بل څوک نه شریک کیږي، پای کې اولنی قسم دی الشفاعة العظمى، د ټولو نه لوی سفارش، او دې ته ویل کیږي المقام المحمود. کومه دعا کې دا ټکی موږ وایو؟ اذان نه بعد وابعثه مقاما محمودا، یا الله پیغمبر له مقام محمود ورکه. مقام محمود دغه سفارش ته وایي چې کوم به زه تاسو ذکر کوم. والله په قرآن کې د دې مقام محمود تذکره کړې ده، په سورة بني اسرائیل کې، ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. دا كم سفارش دي طولنا لوي سفارش أو خاص دي ببيغمبر صلى الله عليه وسلم بوري دا مقام محمود دي. وحديث كي رزي رسول صلى الله عليه وسلم وقد حديث دي حديث دي وقد حديث دي أو باغي كي داري رسول صلى الله عليه وسلم ويجي خلق بولاري سوز ركالة انزوز ركالة او نور به ټولو ته نږدې شوي د یو میل په فاصله کې به، نو ټول به په خولو کې ډوبي، نو تنګ به شي، نه به خوراکي نه به څښاکي، او ګرمي به او سخته به. نو د انسانان به بیا په خپلو کې اتفاق وکړي، راځي چې یو پیغمبر ته ووایو چې سفارش وکړي الله ته چې حساب کتاب شروع کړي. خدا سفارش دې دپاره نه دی چې الله یې وبخي، خبره یاد ساتئ. سفارش صرف د څه دپاره دی؟ چې الله حساب کتاب شروع کی. بس نو دوی اتفاق به آدم علیه السلام باندې راشي چې آدم علیه السلام اولنی انسان دی، او الله په خپلو لاسونو پیدا کړی دی، نو د ده خواله ورسو. دوی به ورشي په آدم علیه السلام پسې، او تا به ورته ووي تا د انسانانو پلار یې، خلقک الله بیده واسجد لک ملائکته، په ملائکو تا ته سجده کړې وه، الله په خپلو لاسونو پیدا کړې. الا ترى الى ما نحن فيه، دې حالاتو ته نه ګورې دا موږ چې پکې یو؟ الله ته وایي چې حساب کتاب شروع کې، نو هغه به ورته وایي نفسي نفسي، زه الله دې ونې نه منه کړې وم، ونې نه مې خوړلې وه. د آدم علیه السلام سره خپل غم دی چې څه به کېږي. زما رب وایي نن دومره غوسه دی چې نه مخکې دومره چې ته غوسه شې او نه به غوسه شي. تاسو لاړ شئ په نوح علیه السلام پسې، دا خلک په نوح علیه السلام پسې لاړ شي، دا به یو ناشنا منظر وي چې له ټول خلک د جزیرې راشي او ټوله دنیا ولاړې. نوح علیه السلام ته به ووي تا اولنی پیغمبر یې چې الله رالېږلی وي، نو هغه به ورته وایي نفسي نفسي، ولې تا څه کړي دي؟ وی ما دا اللہ نا دا آغا خبری و بارکی تا پوش کرو چی ما سر علم ناو دا سویلو
کله چې کشتی باندې سور شو روان شو نو دی وی ربی ان ابنی من اهلی، یا الله زما د زوی خو زما په خاندان کې دی که موږ سره پرېږدي. الله ته نوح دې خبرو ته پوس مه کوه، څنګه ستا په خاندان کې دی؟ هغه ستا دین نه مني، هغه الله نه مني. ته زما نه دې خبرو ته پوسونه مه کوه چې تا ته پته نه وي. نو زه یېرېږم که نن رانه الله هغه تپوس وکړي چې تا ولې دا تپوس کړی وو، زه لاړم ختم شو. نو تاسو لاړ شئ په ابراهیم علیه السلام پسې، دا وی ډېر اوچت انسان و. واتخذ الله ابراهیم خلیلا، تا د الله خاص دوست دی وی. جواب پسې ورشي هغه ته وی الا ترا الى ما نحن فيه، ته ګورې نه موږ په څه سخته کې یو. هغه ته وی نفسي نفسي زه نشم. ما درې خبرې کړې، دا درې ته هغه دروغ وویل کې دا دروغ نه و. اجر خزی مبارک ویلو د زما خور ده، او د قوم ته ویلو زه بیمار یم تاسو میلې ته ځی، او دریم وی دا مشر بوت نه تپوس وکړي. حالانکه دا دروغ نه و، دا ټول د الله په حق کې د دا خبرې کړې، د الله لپاره کړې. خو پیغمبران ډېر اوچت خلک دي، دا معمولي خبره هغوی ته غټه ښکاري. تاسو لاړ شئ په موسی علیه السلام پسې. وكلم الله موسى تكليما، دسر الله داری خبری کړی بل چا سره دې شنو کړی، او دسر ډیر زیاتې کړی. اگر کې سو نور پیغمبرانو لپاره ثابت، خو دسر ډیر زیاتې کړی وي. نو دوی بورش په موسی علیه السلام پسې د حالاتو ته نه ګوري. هغه ته ګوره مه، خو زما رب نن ډیر غوسه دی، او زما د لاسې یو قبطي وجلی شی وکړ. الله نه نن هغه تپوس وکړي، زما هر څه لاړو ختم. تاسو لاړ شئ په عیسی علیه السلام پسې، دا الله بغیر د پلار نه پیدا کړی و، ډېر اوچت انسان دی. داول هغه پسې بورش. نو عیسی علیه السلام به ورته هم دا خبر وکړي چې نفسي نفسي، بغیر د څه خبرې بیانولو نه. تاسو لاړ شئ په محمد صلی الله علیه وسلم پسې، دا هغه انسان دی ویده ته الله تېر شوي راتلونکي خطاګانې ټولې بخښلي. الله اکبر، یعنی داسې خطا نشي ذکر کولی چې ما نه دا شوي دي. او بله دا چې دا الله ته ډېر محبوب دی، دا سید الاولین والآخرین دی. او ده پسې ورشي، دا د پیغمبرانو امامتي هم کړې وه، الله ته ډېر نږدې دی. رسول صلی الله علیه وسلم ما پسې به خلک راشي، چې کله ما پسې خلک راشي وي زه به ورته ویم چې انا لها زه یې کومه. نو دی به په سجده پرېوځي، دیزی که در نقطه یاد ساتی خواه وی زی کوما سفاره شو کو سجده بری وادو پا اگده سجده بانی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویزا با پروتیم پا دیر اگده سجده. نو یا اللہ برا توی چی سرو چت که پس غوالی در بی کو چا باره که سفارش که قبول بی کو. گورا اللہ اجازت خبر یاد ساتی چا اللہ و تنویلی ناغ سرو بنرو چتاو، خو چې کله ورته الله ووي وي سر اوچت کا سفارش کې وبه کوي. دې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووي الله ته ووي الله حساب کتاب. الله ووي وجاء ربك والملك صفا صفا، دغه سفارش نه بعد وبیا الله سبحانه وتعالى راځي د حساب کتاب دپاره سره د ملایکو. نو دا هغه قسم کې اولنی قسم شو چې کوم په رسول سم پورې خاستی، او نورو مشتی چاگه پر رسوزم پوری خاستی. خو آقا با انشاءاللہ پر روان درس کی توست زکر کوما. دا خبری دا توحید دا دیر خوگی دی، او انسان چی بکی ورننو جی سلوی چی ورننو جی خپل تداوی ما کزر سارا پوری لگیم زنست لیکی گم او نا دی خبرو نا تنگی گم استاس او ما دا پتنیشتی اللہ عالم. خو بیبا دا بانیم خو گمان ساتم، خو توحید دا مسئلہ چی دنو دا دیر خوگ مسئلہ دا، او انسان وی چی عمر لبگی لگیاوی اللہ سبحانه تعالی پا دی توحید باندی منگل مرگ را ہوئی. او اللہ سبحانه تعالی آغا ٹیم کی منگل مرگ راولی چی منگل پا توحید و پا سنتو باندی مضبوطی ہو. هذا واللہ اعلم، وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.